تازه اسلامي امارت ومنله چې کابل کې د تیر ورځ برید د امریکا ډرون الوتکې کړی و. بل ورته جو بایډن وایي د القاعده مشر ایمن الظاهري مو کابل کې وژلی دی. قدرمنو دوستانو السلام علیکم، ستړي مشئ په مو کړی تازه لاندو مهمو خبرونو ته. اسلامي امارت ومنله چې کابل کې د تیر ورځ برید د امریکا ډرون الوتکو کړی و. دوی په وینا اول موږ نه پوهېدو چې برید د امریکایي ډرون الوتکو کړی وي، خو اوس مو معلومات ترلاسه کړي چې برید امریکا کړی او د دوحې تړون څخه سرغړونه یې بولو. لومړی د دغه برید په اړه ویل کېدل چې چاودنه ده، خو ځینو مشهورو څیرو خبر ورکړ چې چاودنه نه بلکې امریکایي ډرون الوتکو برید کړی. بل ورته د امریکا ولسمشر جو بایډن اعلان وکړ چې د القاعده شبکې مشر ایمن الظاهري د ترهګرۍ ضد عملیاتو په لړ کې کابل کې د CIA په ډرون برید کې وژل شوی دی. هغه د اعلان په یوه ټلویزیوني وینا کې وکړ چې له سپینې ماڼۍ په ژوندۍ بڼه خپرېده. بایډن الظاهري د زرګونو امریکایانو قتلو بالا ویل چې په وژلو سره یې عدالت تامین شوی دی. بایډن ویل زموږ استخباراتو د روان کال لومړیو کې د الظاهري د ځایګي پته ولګوله. هغه د خپل کورنۍ له نږدې غړو سره یو ځای کېدو لپاره کابل ته تللی و. دغه د ځای په اړه په روښانه او قانع کوونکو شواهدو له غور وروسته مې د جګړې له ډګره د تل لپاره دغه د محوه کولو دقیق ګزار اجازه ورکړه. د بایډن په وینا دغه برید کې بل چا او ان د الظاهري د کورنۍ غړو ته هم مرګ ژوبله نه ده وختې. چارواکو ویلي الظاهري د یوه کور په برنډه کې و. چارواکو ویلي چې الظاهري د یوه کور په بانډه کې و چې بې پیلوټ الوتکې پرې د دوو توغندیو برید وکړ. د امریکا ولسمشر دا هم روښانه نه کړه چې کابل کې د القاعده شبکې د مشر د حضور په اړه د استخباراتي معلومات چا او څنګه ورکړي وه. د امریکا ولسمشر خپله وینا کې د طالبانو هیڅ یادونه ونه کړه او دا یې هم ونه ویل چې آیا طالبان کابل کې د الظاهري پر شتون خبر و که څنګه. طالبانو تر اوسه کابل کې د القاعده شبکې د مشر وژل کېدو ته غبرګون نه دی ښودلی، خو وړاندې د دوی حکومت منلې وه چې د امریکا ډرون الوتکو یکشنبه د کابل ښار شیرپور سیمه کې پر یوه کور برید کړی دی. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد پر خپله چوټپاڼه لیکلي و چې دا برید د دوحې له تړون نه ښکاره سرغړونه ده او د تیرو ناکامو تجربو تکرارول دي. هغه لیکلي چې دا ډول بریدونه د افغانستان او امریکا د ګټو په زیان دي او شته فرصتونو ته هم تاوان رسوي. طالبانو له امریکا سره د دوحې تړون کې ژمنه کړې چې القاعده شبکې او نورو ترهګرو سازمانونو ته به افغانستان کې د حضور او له دغه هیواد د چاته د ګواښ پېښولو اجازه نه ورکوي. د امریکا ولسمشر ویل افغانستان د خپلو ځواکونو د ایستلو پر مهال د امریکا خلکو سره ژمنه کړې وه چې موږ به افغانستان او بل هر ځای د ترهګرۍ ضد کرنده عملیات ته دوام ورکوو او دقیقاً همداسې مو وکړل. هغه زیاته کړه د القاعده مشر به بیا هیڅکله افغانستان د ترهګرو پر ځله بدل نه کړي، ځکه هغه ولاړ او موږ به دا ډډمنوو چې بل څه پېښ نه شي. بایډن دا هم ویلي و چې د دې اداره به د القاعده له اړخه د پیښو ګواښونو څارلو او هغو ته رسېدو ته ادامه ورکوي، پروا نه لري که دا ګواښونه له هر ځای وي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.